فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلا وربك لا يؤمنون حتى يحكموك فيما شجر بينهم ثم لا يجدوا في أنفسهم حرجا مما قضيت ويسلموا تسليما. مخي جمباني ما ويليو یو لوی فتنا دا انکار حدیث چې دا آغا خلکو یو سو نظریری یو سو سوچونه دی دا آغا خلکو دا ټولو نه اول دا آغا خلکو دا نظریه ده چ هغه داوی چې یو واحده چې قرآن دې دویمه وحی پکې نشته او دا هغه دا عقیده ده چې د نبی صلی الله علیه وسلم کار صرف داره چې موږ ته به قرآن را رسی. د نبی صلی الله علیه وسلم خبر منل په منګ باندې نشتا. ځنې پاغو کې د هغو داسې نظریه ده چې هغوی وایي د رسول الله خبر منل شته خو په صحابهو باندې شته، په منګ باندې وایي د رسول الله خبر منل نشته. او ځنې خلک پاغو کې داسې نظر لري چه آغای داوی چه دا حدیث تا رسول الله منگ تا پا قوی و مضبوط و طریقو بانه ندی را رسیدری. او ماویلی و مخی جمعه او زن پکی رسی وی چه پده حدیث و بانه عمل نشی که دلی نو دا دی دا وجه نا وی پا حدیثو که دسی مسئلی ری چه آغا پا وسوخ که پاغی عمل نکیگی. دا خبره احمیت دیر زکر لری والله که منگا دا محمد رسول الله دا خبرو نا انکارو کو والله کم قرآن چه زما مخت پروت تی دا دین با خامخا انکار کو. که منگا در رسول الله دیوی خبر نم انکار وکو نو در رسول الله دیوی خبر نم انکار کول دسی دی لکه در طول دین او در طول قرآن او در طول احادیث او در رسول الله نم منگا انکار وکو. دیده وجه نا مسلمانان ورونو هر دور که زمان پیغمبر منگ تا یو خبر کری و صلی اللہ علیه وسلم دا ویلی و زمان رستا دسی پتنی را روانی دی دسی پتنی تدع الحلیم حیرانا. اخیار سریبم حیران شی چی دیزه که زستی چلوکم او پا کم الاروانی لارشم. او دا منکر حدیث غلام احمد پرویزی دد زمنگ پد ملک جماعت امشتا، زمنگ پد ملک داغ کتابون ام خرسیگی، زمنگ پد ملک داغ بای قاعده هر قسم دعوت چلیگی. خزن خلقا اغدر منکرین و حدیث پد دلک ننوتی دی او داغو پرچار کئی خو خلق تی ندی خبر او نام نهاد مسلمانان غاپل مسلمانان داغو دا مکر ندی خبر او آغای آغا خپل زار پا پتا طریقه بانی دی مسلمانان او پمینز کی خورای.
مثلا یو د دې ټولو خبرو په لنډو الفاظو جواب خاول واوري چې یو سړی دا وایي چې یوه وحی ده او نورې وحی نشته. قرآن کې الله وایي د خپل نبی په باره کې او قرآن کې سورت شورا کې الله وایي وما كان لرسول ان يكلمه الله الا وحيا او من وراء حجاب او يرسل رسولا. الله وایي دا ندی دا کیدی نشی چې الله سره خبرې وکړي د یو رسول سره. دا نشی کیدی د رسول سره چې الله خبرې کوي په درې طریقو باندې به خبرې کوي، یا به سره په وحی خبرې کوي، یا به سره د پردین هغه پلو خبرې کوي، او یا به ورته الله فرمایي رسول به ورته جبریل به ورته الله راولیږي او په دې درې طریقو باندې به سره الله خبرې کوي. اوس دې آیت ته ته سوچ وکړه، په دې آیت کې الله پاکه خبره کړې ده. یو خو هغه وحی ده او د دقې وحی نه علاوه نورم دوه قسمه وحی شته دی چې الله فرمایي او من وراء حجاب او یرسل رسولا. زمان پیغمبر ته مثلا په درې طریقو باندې به الله وحی کوله، یا خو به داسې وه چې الله به زمان د نبی په زړه کې الحام یو خبره واچله، لکه محمد رسول الله فرمایي القى الله فی روعی ان النفس لم تموت حتى تستكمل رزقا. یو خبره دا وه د الله نبی به دا وحی وچ الله با د نبی پزله کی و خبر واچلا، خبر دا ولا یوزل پزله کی واچلا چې یو انسان تر هغه وخته پورې نمری چې سو پورې د رزق په دنیا کې نه پوره شي. یو طریقه باندې و صلی الله دسی طریقه باندې وحی کوله. یو طریقه د وحی هغه دا وا چې د پردین هغه پلو بو سره الله برای راس خبرې کولی، او هغه برای راس زمنګ پیغمبر محمد صلی الله علیه وسلم برا اسمانونو ته الله خجوله، او په قرآن کې دا خبر اشتره چې رب العالمین فرمایي سبحان الذي اسرا بعبده. الله وی هغه ذات له پاکی ده چې د شپې خپل بنده بوتو د مسجد حرام نه تر مسجد اقصا پورې. او په بل آیت کې الله سورت نجم کې فرمایي دغه نبی ولقد رآه نزلة أخرى عند سدرة المنتهى عندها جنة المأوى. الله فرمائی زما دا نبی برا آسمانونو تا برا سدرة المنتهى خواته رسیدلی. پاغه ځای کې الله خپل نبی ته وحی وکړله او پنځوس منځونه یې پې فرض کړله، او بیا هغه پنځوس پنځه وترال، خو هغه ځای کې په منځ کې د جبریل واسطه نه وه برای راس الله. او دغه شان ته مقام الله موسی علیه السلام لم ورکړی، دغسې مقام الله تعالی قرآن کې فرمایلی دی وکلم الله موسی تکلیما. د موسی علیه السلام سم الله دسې برای راس خبرې کوي. او درېمه طریقه د وحی به دا وه چې جبریل علیه السلام وسلام براتو، بلکې قرآن کې داسې آیاتونه شته دی چې هغې نه داسې معلومیږي. لکه یو مثال به زه ووایم، الله په قرآن کې وایي عالم الله انکم تختانون انفسکم. الله وایي داسې خبره کوي، وایي د روجې په دې میاشت کې تاسو ځان په خیانت کې واقع کاو. خیانت څه و؟ د مخکې نه پابندی دا وه چې د روجې په میاشت کې به یو انسان خپل اهل ته نه نږدې کیږي. دا خبره چې ته حدیث نه منې نو د کوم ځای نه به دا خبره ثابته شي چې دا خبره د مخکې نه پابندی لګېدلې وه؟ بلکې چې قرآن ته وګوري، الله په قرآن کې څلور کره تېرې خبره کوي. زما د نبی کار داره ویعلمهم الکتاب والحکمه. الله وی زما نبی به خلقو ته قرآن هم خی، او الله فرمایي زما نبی به خلقو ته حکمت هم خی. او حکمت څه شی دی؟ د محمد رسول الله وحی ده
چې الله و تا کما وحی خفی کولا د نبی کار لکه څنګه چې دا قرآن خلکو ته خودل دی نو احادیث خودل هم د رسول الله کار دی. اوس که یو سړی وایي زه قرآن منمه او حدیث نه منمه، نو داسې منکرې حدیث ته ته ووایه چې قرآن کې الله چیرې تقریبا دری اتیا ځله د صلات ټکې ذکر کړی، دری اتیا ځله، او دا ماده د قرآن کې پنځه نوي کره ترې راغلی ده. قرآن کې الله په هر ځای کې وایي چې اقیمو الصلات منځ وکوي، او دا خبره کړی ده نو په که ته د نبی حدیث نه منې او د رسول الله حدیث نه منې نو صلات په عربۍ کې ګډېدو ته وایي. بیا به د دې معنی دایي چې معنی په هر ځای کې د ګډا مجالس جوړ کړي او هر ځای کې د ګډېدلو ځایونه جوړ کړي. لږ دې وجنا لنډه خبره دا درونو زمونږ ایمان داري چې څوک د محمد رسول الله خبره نه مني والله هغه د قرآن په یو آیات باندې عمل نشي کولی. او دا خبره ما سوچ کولو مخکنی منکر حدیث چې و غلام احمد پرویزی و، او د دې زمانې منکر حدیث هغه هم د مانځه نه انکار کړی و. غلام احمد پرویزی ویلې ویل مونځ مونځ پکې نشته، او داسې خبرې کولې کله به ویلې چې مونځ په قرآن کې دوه مونځونه راغلي دي او نور پکې نشته، کله به دا خبره، او کله به ویلې چې د مونځ مقصد داره چې یو نظام جوړ کړي، او کله به دا خبره کوله چې مونځ به هغه فصله کول غواړي چې اسلامي نظام راشي، او په دې طریقه باندې ټول خلک یې د مونځ نه منع کړي و. او د دې زمانې ځینې باطل پرست خلک هغه هم داسې خبره کوي وایي چې په دې مونځونو باندې ته الله نشي غولولی، داسې خبره کوي. لږ چې یوه خبره قرآن کې مثلا دومره ځل راغلی دي نو ښا چې الله په قرآن کې وایي د مانځه په باره کې دومره زور چې ولا ورکړی دی چې الله تعالی کله په قرآن کې فرمایي چې دا د مشرکانو صفت دی چې مونځ نه کوي، کله الله په قرآن کې وایي چې مونځ نه کوي سرونه ترې پرې کوي، کله الله فرمایي چې مونځ نه کوي ستا ورور نشي کېدلی، کله الله فرمایي چې د مانځه کې د چا توجه نه وي برابر، الله فرمایي فویل للمصلین الذین هم عن صلاتهم ساهون. دا خبرې چې الله کوي چې په دې مونځ باندې زمان خپل رب نه رضا کیږي، نو رب العالمین په دې قرآن کې د مانځه خبره موږ ته به ولې کوله؟ او چې دا مونځ د ځینې سړي هغه به د ده ځینې انسان داسې مثال وي چې خلک یوه خبره کوي دا کارغه ګندګي خوري خو مخو کسانډي لکه ځینې سړی ګندګي خوري خو هغه په داسې طریقه باندې مخوکه ورسره سنډي د دې دپاره چې څوک راباندې پوه نه شي چې دا سړی منکرې حدیث دی. لږ او د دې لپاره خبره شروع کی وایي د الله نبی قصدن عمدن وایي درې مونځونه پرېښودې. والله که د الله نبی قصدن عمدن یو مونځ هم پرېښودی هغې ته پرېښودل نه وایي، بلکې چې په کوم حدیث کې دا راغلی دي چې د الله نبی مونځ نه دی کړی نو وروسته پسې داسې راغلی دي چې بیرته یې د هغې قضا راوړې ده. بلکې زموږ عقیده داسې ده، زموږ ایمان داسې دی چې څوک یو مونځ هم پرېږدي والله دغه سړی مسلمان او مؤمن نشي کېدلی. د الله نبی که دا مونځونه پرېښودلی قصدن نو د الله نبی ولې داسې خبره کوله چې زموږ او د کافرو په منځ کې، په مین د مسلمان او په مین د اسلام او د کفر کې ترک الصلا، دا پرې دا دواړه خبرې چې یو مسلمان مونځ پرېږدي د الله نبی فرمایي بس دې کفر ته ورسېدو بس. خبره به دا کوله رونو دا خبره واورئ چې کوم یو سړی دا خبره یا په مانځه پسې خبره کوي دا منکرین حدیث والله یوازې دا مونځ پسې چې خبرې کوي مونځ د دین اهم ستن ده. والله مونځ هغه د الله نبی فرمایي عماد الدین دا د دین ستن ده چې دا د خولې نه د مانځه توهین خبرې راوځي ته پرې خبره پوه شه چې د دې نه مخکې چې کوم منکرې حدیث و هغه په مانځه پسې خبرې کړی وي نو دی هم په مانځه پسې خبرې کوي. لږ یوازې په مانځه پسې خبرې منکرین حدیث نه کوي
والله دا منکرین حدیث دی پر رب العالمین پسیم خبری کئی. غلام احمد پرویزی وی دا دا منکرین حدیث چه اوس وقتی څومره منکرین حدیث دی اگر ټول دا اگر پا قدم روان دی اگر دا دی خبری نمنکر دی وی چه رب العالمین چه سوک دا عرش دا پاس منی دا یو مذهبی تصور دی وی دا خبر نشت چه اللہ دا عرش دا پاس دی وی او چه اصلاح دا سی خبر کئی چه دا پیغمبر صرف چه کم دی دا صحابو پیغمبرو دا قرآن دا دی آت سر بسکے چه قرآن کی رب العالمین وی چه اللہ خپل نبی تا وی زمان نبی قل یا ایوہ الناس انی رسول اللہ الیکم جمیعا او رب العالمین وی خلقو تا او آیا چه خلقو زستاسو دا طولو پیغمبری ما صحابو دا پاریوازی پیغمبر نده او اللہ پا قرآن کی وئی وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا كَافَّةً لِلنَّاسِ بَشِيرًا وَنَزِيرًا اللہ وئی اے پیغمبرہ ما خود طول خلق دا پارا زیر ورکون کے ایر ورکون کا را لے گلے او کل اللہ فرمائی وَمَا أَرْسَلْنَاكَ إِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ اللہ وئی یہ زمان نبی ما خود طول عالم دا پا رہا لے گلے کل اللہ فرمائی تَبَارَكَ الَّذِي نَزَّلَ الْفُرْقَانَ عَلَى عَبْدِهِ لِيَكُونَ لِلْعَالَمِينَ نَزِيرًا اللہ وئی دستی نبی میرا لے گلے قرآن میں پدستی نبی را لے گلے چاہ غبر طول عالم دا پار نظیر بھی ہر اس میں دا خبر کول رنو دا خبر نن نواب رہی چکم سڑے پا حدیث دا رسول اللہ پسی ٹوکے کئی خبری پسی کئی ویرا خبر با خلب را واخلی کلب ہوئی زان لجواب کئی نو پا جواب کی سوئی پا جواب کی دا خبر کئی چوئی دا تاسو سہر سہر زوتا ہوئی اوی تاسو ہوئی چی پا پیغمبر بانے سہر شوئے رہے دا مخین منکرین حدیث دا مخین دا آگو عقیدہ دا سیرا چی منکرین حدیث دا نمانی چی گنی سہر اثر کئی اگی دا نمانی زمنگ عقیدہ دارا چی سہر اثر کئی خود اللہ پا ایزن بانے کئی قرآن چی زمان مخیت پروتے دا پا دے دلالت کئی چی دا پا دے خبر گوائی کئی چی سہر اثر کئی خود اللہ پا حکم بانے اثر کئی لگ بخاری کے او حدیث دے پاگی کے رسی راضی اگد حدیث دے پاگی کے او مسئلہ دا اگر حدیث دے سرے دا اللہ پا نبی بانے او چاہ سہر او کو لبید نمی او سرے ہو او دا اللہ پا نبی بانے دے سہر سرم کرے ہو خسنگا سرے کرے ہو پاگا حدیث کے رسی دی یو خیلو علیہ او پا بل حدیث کے تشریر آگلی دا چی دا اللہ نبی با یعطی ولا یعطی معنی یورید ان یعطی اہلہ ولا یستطیع ان یعطی اہلہ چی دا بے زلغ اختلی و خبر خود وسی بے نو چاگا کارو کی دنیا خبر پاگا حدیث کی ذکر دا نو منکرین حدیث وی وی دا منگا نمانو چی گنے سہر آسار کئی وی دا خبر منگا نمانو چی تا پوستے وکی ولی سیر وی پا قرآن کی اللہ وی چی کافران وی چی انتت تبیعون الا رجولا مسحورا کدا خبر منگا اومنو چی پا پیغمبر سیر شویر و سیر پی اثر کلے بیا خوی دا کافرانو خبر رشتے شا وی پا قرآن کی دوسی خبرم شتا چی دی کافرانو بغیلی چی دا تاسو پا دوسی سری پسی روانی وی چی ما لحاظر رجولی دا دوسی ما لحاظر رسولی یمشی پی الاسواق چی دا دوسی سری ری یا کلو تعاما و یمشی پی الاسواق خوراکی او پا بازارون کی بیا خو بتا دا پیغمبر بشریتم زکن منی چی خلق کافران وی چی دا سنگا پیغمبر دی دا خو بشر دی خبر آو رہی پیغمبر بشر دی کنا پیغمبر بشر دی صلی اللہ علیہ قرآن کے اللہ ویلی اللہ اخبر نبی توی خلق توا چی انما انا بشرون زو بشر ما خو کافرانو بویلی دا خو بشر دے نوسک منگے بشریتو منو نو دا کافرانو بے سما خبر ہو کی مثلا خبر بس ثابت ہے نو منگ بدا گئی دا دیر ہو جنہ انکار کو چی دا کافرانو بے لی دا او چی قرآن تا تو گو رے پا قرآن کی اللہ پا دیر آیا تنو کی بے لی دی چی سحر اثر کئی
الله یو دیکھ وی ویتعلمون منهما ما یفرقون به بین المرء وزوجه. الله په دې قران کې وی دې خلقو بد آغا شیطانانو نا آغا سحر از دکاو چې د سړي او د ښځې په منځ کې به جدایی راوسته. او الله په دې قران کې وی وما هم بضارین به من احد الا باذن الله. دا قران وی چې سحر اثر کوي خو د الله د اراده د لاندې کوي. او په دې قران کې د څه تکیب شته الله خپل نبی ته وی زما نبی ما ته د څه دعا وکا چې ومن شر النفاسات فی العقد. یا الله ما د شر د سحر نه بچ کا چې سحر اثر نه کوي. دا دعا زمنګ پیغمبر ولی کولا او قران کې وته الله ولی د څه خبره کولا. او په قران کې الله تعالی فرمایي سورته طه کې الله وی دی کافرانو او دی فرعونانو سحر راوړو. الله فرمایي وجاءوا بسحر عظیم. او الله په قران کې وی واسترهبوهم خلقه پر سحر باندې وی راول. او الله په دقه قران کې وی يخيل اليه چې دا سر په موسی عليه السلام باندې خبره مې دا کوله. دا یو خبره لنډه واوري چې کم سره دا خبره کوي کم سره چې د دین په اړه خبره پسې ټوکې کوي د دې د وجنا چې دا په حدیثو کې ثابت دي. والله دا سره به خامخا په قران پسې هم دقه ټوکې کوي ځکه دا خبره زمنګ ایمان دی چې کومه خبره رسول الله کړی دا داغې بنیاد او داغې اصل په قران کې شته. صرف خبره دومره ده چې الله ورته په قرآن کې ویلي وانزلنا الیک الذکر لتبین للناس ما نزل. زما پیغمبره ما درته قرآن صرف دې لرا لېږلی دی چې ته به د خلکو ته د قرآن تشریح کې خلکو ته به د قرآن وضاحت کې. او نبی صلی الله علیه وسلم موږ ته وضاحت کړی دی. عرض مې دا خبره کوله چې اوس وخت کې یو سړی په حدیثو پسې ټوکې کوي دا سړی هغه سړی دی دته چرته د مسلمان په نظر باندې ونه ګورې. بیا لا په حدیثو پورې ټوکې څکې چې د مانځه په باب کې خبرې کوي. والله لکه څنګه چې مخکې منکر حدیث په غلام احمد پرویز یو والله چې دې زمانه کې څوک په مانځه پسې خبرې کوي او ټوکې کوي او دا خبرې کوي چې د الله نبی قصدن مونځ پرېښودې عمدن پرېښودې. والله د هغه غلام احمد پرویز یو د په منځ کې به هیڅ فرق نه وي. اغه غلام احمد په مانزه پسې ټوکی کړي اغه د سحر نه انکار کړي اغه چې کومه عقیده او کومه ورس پورز منکرین حدیث د زمنګ پر عمل کې ورس پورز باندې دا خبرې کوي. یو اخر خبره کوم اغه دا دی حدیث ته چې څوک سپک ګوري دی د حدیثو کتابونو ته چې څوک سپک ګوري بیا خاص کر بخاری ته چې څوک سپک ګوري ته دا پوه شه چې مخکې نه منکرین حدیث دې کتاب ډیر خپه کړی دی. دا بخاری چې دا الله دې دلا جنت الفردوس ورکی دی بخاری او دې د حدیثو دې کتابونو دې موږ ته هر هغه خبره را نقل کړې ده کما خبره چې د محمد رسول الله د خوږې خولې او د هغه د مبارک خولې نه کمی خبرې راوتی. اوس یو خبره واوره چې یو سړی په دې کتابونو پورې ټوکې کوي. بخاری ته مثلا بخاری وای یا بخاری ته سپکو الفاظو تعبیر کوي یا د حدیثو سپکو الفاظ استعمالی د حدیثو په باره کې. والله دا سړی مؤمن نشي کېدلې. ولی ځکه یو خبره واوره یو خبره دا ده دی بخاری عرض ہے کہ کما خبر کہ قالا قال رسول اللہ. بخاری تسپک قتل بخاری تسپک قتل نہیں دی دا چا تسپک قتل دی دا محمد الرسول اللہ تسپک قتل دی. او زمنگا عقیدہ دا سیدا چھے دا محمد الرسول اللہ خلا اغا خدا اغا خود چوت مقام دے چھے سوک دا محمد الرسول اللہ یو صحابی تم سپکو گوئے واللہ کدا سڑے مسلمان او مومن کی دیش. زمنګ خو د کلمې جز دویم دار چې لا اله الا الله محمد رسول الله موږ په هر وخت کې زمنګ په اذان کې دویم ټکی دار چې لکه اول دا خبره کو چې اشهد ان لا اله الا الله نو دویمه خبره دا کو چې واشهد ان محمدا
محمد رسول الله چې محمد صلی الله علیه وسلم د الله سره پیغمبر دی. خبره مې واورا، دا خبره یاد ساته، د حدیث د هر کتاب چې څوک سپک وته ګوري والله کاغه سړی لکه څنګه چې رب العالمین دسې خبره کړي چې فلا وربک لا یؤمنون حتى یحکموک فیما شجر بینهم. دقس یاد ساته چې د محمد رسول الله کمې خبرې مونږ ته چاره نقل کړي او دې کتابونو ته څوک سپک ګوري والله کاغه مسلمان کې دیش. د دې وجنه څنګه چې د دې قران احترام په منګ پرز دی، نو دا خبره یاد ساته منګه باندې د محمد رسول الله د اړې خبرې احترام هم پرز دی. والله په قران کې یو خبره کوي، دا خبره چې کله وته عرب مسلمان سوچو کی الله په قران کې وایي فليحذر الذين يخالفون عن امره ان تصيبهم فتنه او يصيبهم عذاب. الله فرمائی اغه خلق چې د نبی ر سنت او خلاف کوي، د نبی ر طریقې خلاف کوي، الله وی دا خلق دی ویریږي، دا سره به د دنیا نه کافر او مرتد زی دا یاد ساته. بس د نبی یو حدیث ته چې سپک وکتل، یو حدیث ته یو بس خبره باندې پرې بدی باندې پوی اشا د نبی یو حدیث ته چنه سپکو قتل والله که ته مسلمان شي. بس دا خلق لري لنډه خبردار نو په مسایلو کې اختلاف زمون خپل زیره، دا خبره خپل زیره دی حدیثو کې چې کوم مسلې راغلي، مثلا یو طرف ته یو حدیث بل طرف ته بل، مونږ به ټولو ته په قدر باندې ګورو، دا سی بوایو چې دا چا خبرې دي، دا د محمد رسول الله خبرې دي. خو دی حدیثو ته سپک قتل یا داسې خبرې کولې چې د رسول الله په یو حدیث باندې په ټولو حدیثو عمل نشي کړی، والله د دې مقصد دا دی چې دا پیغمبر چې الله رالېږلی او ځینې خبرې کړي دي، دای غلطي کړي دي، ځکه په دې باندې مونږ عمل نشو کولی. ښه چې عمل پرې نشي کولی، د الله نبی وایي ما تاسو ته هغه خبرې کړي دي چې تاسو جنت ته نږدې کوي، او ما تاسو د هغه خبرو نه منع کړي وي چې تاسو جهنم ته رسئ. د الله نبی وایي ما داسې خبره نه ده پرېښودې چې کومه ستاسو د جنت د تلو ذریعه جوړېږي، او داسې خبره مې نه ده پرېښودې چې تاسو د جهنم د تلو ذریعه، ما تاسو ته هره خبره کړې ده. نو اوس ته چې وایه چې د محمد رسول الله په حدیثو پاره حدیث عمل نه کېږي، یا داسې وایه چې د بخاري پاره حدیث عمل نه کېږي، والله دا خبره به منکرین غلام احمد پرویزی کوله، او اوس د دغه خبرې په قدم باندې نور خلقو قدم کېښودو. یو سړی په بخاري پوهېږي نه، مثلا په بخاري پسې خبرې نه کوي، یو سړی په ترمیزی باندې نه پوهېږي نه، هغه په ترمیزی پسې خبرې نه کوي. دا خبرې زره زد په وجه نه کومه، والله زما مخې ته د الله کتاب پروت دی، دا زره خیرخواهي په نیت باندې، دین خیرخواهي ده. کله کله یو انسان پوهېږي نه په ځان باندې، دا سړی کفر ته رسېدلی. زه وایم که چېرته یو سړی کې څه نه څه د ایمان شایبه پکې وي، د الله نه ویرېږه، او د الله د نبی د هرې خبرې د توهین نه ځان وساته. د الله د نبی چې کوم احادیث کومو کتابونو رالېږلي، الله پرې قرآن کې فرمایي انا نحن نزلنا ذکرا و انا له لحافظون. الله وایي ما دا قرآن او حدیث رالېږلي دي، او الله فرمایي د دې حفاظت به زه کومه. دا خبره یا ساتئ، د دې امت علما او د دې حدیثو د حفاظت لپاره الله د دې لپاره چڼکلي و، دا خلقو هغو ټول عمرونه په دې کې لګولي دي. موږ او تاسو ته ډېرې خبرې را رسولي چې کومه حدیث صحیح دی، دائم را رسولې ده. دا حدیثو کې چې چا یو عالم یو خبره کوله ډېره عجیبه، الله دې امت کې داسې شاسواران پیدا کړي، داسې غازیان پیدا کړي چې کله یو ملا یو حدیث بیانوي، دا هغه عالم هغه چې ورته ګوري هغه پې د وړاندې نه پوهېږي چې دا حدیث رسول الله دی او که دی دروغ وي. الله دې موږ او ستاسو حفاظت وکړي. د دې د وجې نه د خپل ایمان د حفاظت دپاره سوال دا دی رونو، بیا خاص کر نوجوانانو ته رسېږم. او دا خبره یو نوجوانو زمونږ په دې علاقه کې زمانه یو تپوس وکړو، او هغه تپوس چې وکړو دا مخکې نه کافرانو د رسول الله په حدیثو اعتراضونه کړي، او ما ته په خپل اند دا ویلې چې دا اعتراض چې دی پلانکي منکرې حدیث دی، پلانکي کتاب نه چې کوم پلانکي کافر لیکلی دی، دا کوم اعتراضونه چې په حدیثو نن څوک کوي، والله دا که دا اعتراضونه مخکې کافرو کړي دي، خو نن یې د مسلمان په جامه کې نن ځینې خلک موږ او تاسو ته را وړاندې کوي. لږ د دې د وجې نه خپل دین صحیح وپېژنئ،
خپل حدیث ته رسول الله د دې قدر وکي او الله دې نه کوي چې دا حدیث ته رسول الله نه وي موږ او تاسو به نن په کومه کنده د ګمراهۍ کې روان وي. والله دا خو د دې موږ ایمان منګه منز منګه روجا من معاملات دریم تفصیل منګه د حدیث رسول الله نه ذکرې کدا حدیث رسول الله نه والله کنن د جمعې پورز دا دوره کا تمزم تا کلې ولی په قران کې په کم ځای کې دا راغلی چې د جمعې پورز باندې دوره کا ته نماز پکې د جمعې مون دی رک دا خبره د کم ځای نه منګه ذکرې دا خو منګه د محمد رسول الله د حدیث نه ذکرې. الله دې زمنګ استاد سو حفاظت وکي زمنګ استاد سو پرې زرونه کړي الله د محمد رسول الله مینا پیدا کی او دا غی مینا چې کومه تقاضا دا غدا دا چې ټولو نه اول خو به رب العالمین بندگی کو او دیمه خبره دارا چې محمد رسول الله په ټول عمر کې سویلې دي چې تقریر کړي د نه رسول الله چې صح حال دي منګه تاسو به ټول هغه ته د احترام په نظر ګورو. رب العالمین دې منګه تاسو د محمد رسول الله صحیح متبعین جوړ کی. واقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.